Bismillahirrahmanirrahim. The Mo Khwaje Katunda Margari. Pogonda Nawal Kho. The Tone Margari. Dera Diuta Shukriada Kawo. The Padamra Barubashe. The Damra Wakta Peradunta Wadaradal. Margari. Dosta Belame. Chedeid Nayuavar Zamakta. Pochaman Se de Mish Margari. The Badar de Bandesh Hela Fehtejajwo. We may ask the Puraman at the judge Rawodo, Nature Yuakam Lamo Takariwa, Nature Yuwa, Nature Yorod Bankalayo, Nature Taklut Prasadalayo, for Aman at the judge Mo, we may ask the Mosasar Rawodo, the Rasat, or the Dede Dare, Harkis Maharbis the Malkre, Harkis Matabau Yes the Malklo, where Nabada Mish Malgari Aga at the judge for the Naklo, Aga at the judge of Hatam Naklo. اخیر ریاست ریاست خپل جبر انتها وکړه وار کوله چې مش په پښتو نه باندې ایدرسي هر کوله چې په دا خوره باندې دروغای دا تیر کول به تاسو ته یو دی چې په دا خوره باندې درتلو د په خر کمر شه کې لای ورولې د په خر کمر شه د مش په ملګری باندې کې لای ورولې مش په دلس ملګری شهیدوت کړل شاش کول بیا دا غا تاریخ ریپیټ کړو دا په چمن شه په پرامن مظاهرینه باندې گلای وشلا ولی سلبر ملگری پس شهیدون شوال پشل نزدیک پاش زخمون شوال ملگری خوبیایا دیار سنا با وجود اده گلای نبا وجود یا اده شهادت نبا وجود یا میج ریاست تا مختا دا خبر ثابت کلی وا پرین من دا خبر ثابت کلا چند نمی پو گلای جر وایشه نمی پو جلی جر وایشه نمی پو هر کسیم دمکای در وایشه جسته پر چسپره متل یار ته سیخ کړای نه وي همیش مبارزه په دغه شای جری وي دا خبره باندې سار خلاص کا تو ته کدای شي خوشار دو چې د خپل عمل نه تو ته دا پته ولګي چې نه راته په دا خورا هر کس مار با استعمال کې اې د خلک په حق باندې تپشان نشجدای اې د خلک په وینه باندې ته کاروبار نشجدای اې دا یې په سینا باندې چې دا تو کی مزغن تر تر کړای دا دا تور به تو تر کړای وي خدا بلا وردی تو تا پوشامان شه خالک سا پتا کلا چه دا تور پتا یو آورس بان که دو ورس به بان که دوی ورس به بان که میاش به بان که خودیر انتظار دا خالک تشکلای لکه سرنگی چه پوشامان شه پوزیرا در بند خلوص کلو دا غاشا بی پو غلم خون شه پوزیرا خلوصا وی دا غاشا بی پو انگورا نشه پوزیرا خلوصا وی دا غاشا بی پرلتای شه پوزیرا خلوصا وی ملگریه دا اته غورزن دا یو هغه چاډره دو چې پودا پودا پښتنه وطن شه به په وزیرستان شه قتل عام مو شو په وزیرستان شه به تشدد مو شو د شمن خلک ته په پاتن نه لګیدا ایز د خدای په فضل سره چې په هر کمر شه واقع شي په ټوله پښتون خوا شه خلک وروزي په ټوله د یو شه خلک وروزي امه جه د فرض ده چې د پښتنه په هر یو کوټ شه چې چیرې پښتون ته تکلیف راسي میستو د فرض ده چت میشتو سره روزی او دا به ان شاء الله وداوی وسره چې وزیرستان د پښتنې په خورا چې چیرې تکلیف پر وزي وزیرستان به د دې دفاع لپاره دغه مزمت لپاره دغه لپاره په احتجاج شر وزي ار وزي به کنه ان شاء الله بلګری دې ټیم نو خورا میج دا په مال سره د ملګری سپه تکړه چار قسم ګلای د ټوپو سمن شپوره ولې ومیج ملګری د خپل مطالبه نه پوسټ تسول دا په وړه شه د خلک شای دون کړل په خړ کمر شه د خلک شای دون کړل میج د خپل خبر نه پوسټ کیږي نه او دا خبره سر خلوص کوي چې میج د خپل خبر نه پوسټ کیږي نه باید تو څ خپل کی بلا درست کوي ملګری زه ډیر خبر نه وښتم خو یو خبره خامہ حق چې میج ډیر کرون مرګرای میج ډیر ته وړای مرګرای هني پښتین ایسته پوزندان شدا ملګری زای دې سټیجنا ریاست ته دا خبره کوم چې انی پښتین د میچ پوزره شدا انی پښتین د غورزنګ د بلګری پوزره شدا انی پښتین د ټوله پښتنې پوزره شدا انی پښتین میچ پوهه په یو سرعت نه شي ویرا ولای انی پښتین به ته په هر سرعت راکوي
ملګری دا خبره مې جریا سات کی جانې پښتين په زندان شه دا او دا په زندان شه یوای واش پاپو دا کوم باندې کارسو یوای واش پاپو دا کوم باندې کارسو ملګری دا د غورزان چې سنا شهیدون دي کار وزیر دا کار مندلو نی دا کده ورا شهیدون دي کده خرکه مر شهیدون دي ا دای شهادت پن سلا یو ورس خام مخ رنگ روري دا د یو ورس مزال نه دا دا د دو ورس مزال نه دا دا د درې ورس مزال نه دا دا ډیر وشتال یار دو دا ډیر ویش مزال دا او ترغه وخت پر به پدال یار میش مزال کی چې تر سه پر میش خپل مران ته ویل ستان سیدل سیدلی او تر سه پر میش ریاست دته مجبور کړی نه وی چې دای د خپل زړې پالیسای نه ته پکور شي ترغه وخت پر د مزال جری سوتی ان شاء الله ان شاء الله فکرې په خیر شه ځا سابو پوت منځای د سنه کومي مشروندې چې سنه ات منځای دي ټول ته میش دا د وات پر کړای دا چې دا د وزیرستان بدامنی چې نه ختم شو نه ختم شي دا د ډالر کاروبار چې نه ختم شو نه ختم شي دې خلاف ټول کومي مشروند مې سابو په در په خلې د ګاشر جبا کیږي چې سنه مرګري دي ټول ته خوستا چې دا د کوم یو پریک را کې دین کې دو چې څنګه مرګري پاش شرکت کړای شي ټول مرګري ته خوسته شروع شي پاش شرکت وکړو ځم د سایر صاحب فونسي شری اجازه ته نه خوام د زړه درسان په نغمه ته انقلاب جوړوم د زړه درسان په نغمه ته انقلاب جوړوم او ساده ظلمونو د کیسو نه په کتاب جوړوم او حلالوي چې مې په پټه خوله په پسه چاړم حلال وی چې مې په پټه خلک په پسا چړ دا سه نظام ته په خپل ځان نه کا صاحب جوړوم